سلامونه ګران غوتونکو د دار صاحب زیم د کناډا راتک په حواله نن تاسو سره خبرو کوم چې په بزنس ویزا په زیرو انویسټمنت باندې تاسو څنګه دلته راتلی شئ او بزنس ویزا او زیرو انویسټمنت مطلب دا چې تاسو په کې یو روپۍ انویسټمنت هم نه وي د دې طریقې کار دا چې تاسو سره په خپل یو بزنس آیډیا تاسو به بزنس آیډیا خپل جوړ کړئ او هغه دلته ډیزیګنیټډ ارګنایزیشن دی هغه ته به تاسو ایمیل کړئ او کله چې هغه تاسو له سپورټ لیټر درکړي نو د هغې نه پس چې دی هغه به ستاسو په کاروبار کې انویسټ کوي او په دې خوشحالۍ خبره په دې کې دا ده چې د په دغه یو بزنس آیډیا باندې د 15 کسانو پورې راتلی شي صرف ستاسو به پروسیسنګ فیس پکاري چې هغه څه 2140 ډالره دی د دې پوره دغه او بیا به ستاسو سیټلمنټ فنډ به پکاري لکه تاسو کو دلته راځئ اوسیږې نو د هغې دپاره به ځان سره پیسې لږ ډېر راوړئ او دغه چې دی دغه به ستاسو خپلې پیسې خو په بزنس یا په انویسټمنټ کې به ستاسو یو روپۍ نه لګي هغو به پکې انویسټمنټ کوي او بله د خوشحالۍ خبره دا ده که تاسو راشئ او په څه وجه دا بزنس فیل شي یا فلاپ شي نو تاسو چې کوم پی آر کارډ درکړی یا ستاسو کوم سټیزنشپ وي په هغې باندې به هېڅ فرق هم نه پرېوځي یا هغه کار به فلاپ دي شي او تاسو ځان له بل کاروبار شروع کولی شئ او دلته خپل ژوند تېرولی شئ نو دا یو ډېره ښه موقعه ده زما خیال دی چې د کراچۍ او د لاهور په ډېر ملګري رالو ځکه چې هغو په دې باندې کار کوي زموږ پښتانه نه خبره دي نو ما چې تاسو ته په ډیمو کې دا پوره طریقه کار وښیمه او تاسو دغه طریقه کار باندې دا خپل اپلیکیشن پروسس کولی شئ او کو دغه یې دا ستاسو سره دومره پوټینشلي په تاسو کې او تاسو بزنس آیډیا کریئټ کولی شئ نو دا ستاسو دپاره یو ډېر ښه موقع ده راځئ چې دا ډیمو وګورو ښه ملګرو دا د کناډا افیشل ویب سایټ دی د دې لینک په زه په ډسکرپشن کې ورکم نو دلته تاسو لږ په حکومت چې امیګریټ وز سٹارټ اپ ویزا څنګه چې ما تاسو ته خبره وکړه چې په دې کې انویسټمنټ زیرو دی خو طریقۂ کار څه دی اباؤټ دی پروسیس نو د پروسیس په حواله دی وایي چې فیس چې کم دی د پروسیسنګ فیس دی دا انویسټمنټ نه دی 2140 ډالر دی دا مخکې کم و خو دلته اپریل 30 اپریل نه دی دا زیات کو بیا پروسیسنګ ټایم هم لږ زیات شوی دی تقریبا 2.5 کاله خو دا په دې کې دا ټول چې پروسیس کیږي دا ټول دغه په دې کې لګي دا وخت په دې کې لګي په دې کې بایو میټرکس یا نور میډیکل اگزام دي که نه چې کم لګي خانو په دې لکه د دې هو کین اپلای ٹھیک ده دلته چې موږ اپلای کوو څوک ته اپلای کولی شي چې ستاسو سره یو بزنس آیډیا وي کوالیفایینګ بزنس کوالیفایینګ بزنس څه ته وایي چې لکه دلته د یو خپل ډیزیګنیټډ ارګنایزیشن دی چې تاسو ولا هغه آیډیا ورکړي او دوی تاسو هغه سپورټ لیټر در کړي چې او دا آیډیا موږ سپورټ کوو دلته په دې یو دغه باندې بیا تاسو تقریبا 15 اونر پورې یا 15 کسه په یو بزنس باندې اپلای کولی شي ټول بای اونر او دلته دا لیکلی دی مور دین 50% کنه نه دې مطلب دا دی چې لکه ستاسو سره باید 50% نه زیات شیر وي چې ستاسو بزنس څوک هایجیک نه کړي خاوس دغه کوالیفایینګ آیډیا چې ما څنګه خبره وکړه ډیزیګنیټډ ارګنایزیشن چې کوم دي نو دا ارګنایزیشن چې دي دا درې قسمه دلته ارګنایزیشن دي دا ډیزیګنیټډ کده مونږ کولاو کو یو وینچور کیپیټل فنډ دی اینجل انویسټر ګروپ دی او بزنس انکوبیټر دی ټیک ده نو دا چې اوس د اول نه کومنګ ورشو دا وینچور کیپیټل ګروپ نو دی که ستاسو بزنس آیډیا خوښه کړي او تاسو له لیټر آف سپورټ درکوي دا دلته لیکلی دا تاسو بیا کتی شئ چې په دې کې څه څه لیکلي که نه لیټر آف سپورټ کې نو دوی به تاسو له تقریبا د 2 لکو ډالرو پورې کم از کم کم از کم 2 لکه ډالر به ستاسو بزنس کې انویسټ کوي بزنس به ستاسو انویسټمنټ ورته لیکي او دا مختلف په دې کې بیا واړه واړه ګروپونه دي دا ټول تاسو کتی شئ دلته که په دې هر یو ګروپ کې یا د هر یو کیپیټل دا دغه چې ارګنایزیشن چې کوم دي یا د هغې انډر ګروپ چې کوم دي صرف د یو نه لیټر راغسته غواړي د ټول نه نه کار یو پکې تاسو ګورئ چې چا ستاسو بزنس آیډیا خوښه شوه لکه دا اوس یو بی اف سي دا اوس ما کتو بی سی اف وینچور دي که نه دا د دوی خپل بیا پروفایل دی دا دې لیکلي دي چې موږ څه څه کوو بیا لکه ګولز څه دي او دغه شانتي پروګرشن اند ټریکشن د خپل تعارف دلته کړی دی او بیا لکه دا اگزیکټیو ټیم ممبرز یې دي دا نور ممبرز دي په اخر کې که موږ راشو دا کانټیکټ اس نو دوی سره بیا لکه موږ کانټیکټ څنګه کوو د ایمیل په ترو باندې بزنس آیډیا بیا تاسو دوی ته خپل لیږلی شئ دغه شانتي که موږ واپس شو دا ټول ګروپونه هم دغسې دي دویم ګروپ چې کوم دی انویسټر ګروپ ته اینجل انویسټر ګروپ کو دی ستاسو بزنس آیډیا خوښ شي نو دی به ستاسو کم از کم 75,000 ډالر چې دی هغه به انویسټ کوي په دې کې ټیک ده او په دې کې هم خپل دغه شان طریقې کار دی لکه اوس دا کو تاسو وګورئ
نو دلته ګوره دا د یو ګروپ ته په خپل دغه چې کوم د پروفایل دلته دا کور کړه تاسو کته شي چې دا سس دی په اوورویو سه دی انجل ګروپ دا څه کار کوي او دغه شانت دی سره هم کانټاکټ رابطه تاسو کولای شي نو دی سره رابطه چې دا دلته وګوره مونږ دا اډرس ته او دا ایمیل دی دا فون هم دی خو بهرحال د ایمیل سره په دې باندې هم رابطه کولای شو نو مختلف انویسٹر گروپ دی او دی مختلف طریقې باندې کار کوي بیا په دې کې دا ټول گروپونه دي هر یو تاسو کته شي ک غواړي چې چاته بزنس ائیډیا ورکړي دریم بیا د بزنس انکوبیټر نو بزنس انکوبیټر دې ته وایي چې لکه دا داسې گروپونه دي ګورنمنت طرفه چې دی په خپل نه انویسټ کوي خو تاسو له انویسټرز ګوري که تاسو ائیډیا خوښه شي لکه دا اوس موږ کتل جنیسس سنټر والا نو دا لکه اوس دا یو گروپ ته دی خپل کسان دی پکې اپلای نو تاسو کولای شئ کانټاکټ دی سره کولای شئ ته دی دا پروفایل تاسو کته شئ نو دا دریوان چې دی دا انویسټر گروپ دی ٹھیک شه ها اوس کومنګا دین واپس شو د اګنیټر دا نه بیا بل پس سے میٹ دا لینگویج ریکوائرمنٹ نو دل تا خو لکه انگلیش چی دے خو دیر کم آئیلٹس سکور ما خیال لیسی چار او پانچ ممنس کے پکار دے لینگویج ٹیسٹ فر اپروڈ ایجنسی لکه آئیلٹس عموماً خلق کئی خادل تا دا سی ایل بی لیول کنا دیو جی سی ایل بی فائف پکار دے کنا نو دا دا کنیڈین لینگویج بینچ مارک دے نو دا کو منگا دا غصر کمپیر کو دا آئیلٹس سرا دل تا دیو ورکڑی دی دا سی ایل بی دا سیل پیپ ته خدا ایل سایډ دار هغه کدی سره مون کمپیر کو نو د دی سی ایل بی لیول 5 چې دیانو په لیسننګ کې 5 ته او په ریډینګ کې 4 ده بیا 5 مطلب دا چې 4 او 5 په مس کې بتا سولا ایلس په کاری دا دون ګران نه ده ایډیا دغه د پاره ها بینګ انف منی ټو سیټل وس ک تاسو راځي مطلب دا ده ک یو تن راځي سیټلمنت د پاره دام د انویسټ پیسې نه دي تاسو دلته سیټل کېږي لکه ځان له بکور اخلي دغه بکو نو کم اس کم $10,000 چي دي دا به تاسو ځان سره راوړی کینیډین ډالر دي دا امریکن ډالر نه دي امریکن لګ زیات دي خا بیا ګوره کسان سونه زیاتی کنه دا پیسې دومره کمیږي خیال دې یو پس $10 دي په دوو پس بیا شپاړس په درو پس شل شو دغه شانتي نو کو تاسو درې کس راځي نو $10,000 براوړی دغه شانتي دا د دې حساب ده خا بیا who can apply manga okra bya how to apply how us basanga apply ko no da application package is delta da application delta mon kate shu application package the instruction guide da tool kada application package mon ko law ko no delta gora wal ne bata usle document checklist dar kada jese sa pakari pa de ki guide humi haga jan yo pake application guide اوپن ان اپلیکیشن فارم ها دا فارم دی په دې کې یو ګایډ وختي ما کتو خانو دې کې لکه دا مختلف فارم زی ټول پکې پکار هم نه خو جنک اپلیکیشن فارم دی او اډیشنل ډیپندنت لکه فیملی ډیکلریشن ولر تاسو کوی بیک گراوند ډیکلریشن چک چی پولیس چک وغیرہ بیسز امیګریشن پروگرام کم کم په دې کې اپلیکیبل نو هغه به تاسو دغه کې دغه فارمونه به دا سره ډک کړئ بیا نیکسٹ کو منگل اور شو نو افٹر یو اپلائی کل چې تاسو اپلائی وکای پروسیسنگ ٹائم خود تل تما ہوئے دا 32 منتھس بیا راغه خا میڈیکل ایگزام بکیږي پولیس سرٹیفیکیٹ هم داغه په شانتی به جوړیږي او ریزیڈنس د پارا په دې کې څه خاص نور دغه نشته کم چې د دلته راتلو د پارا کم پروسیجر میڈیکل ایگزام او پولیس سرٹیفیکیٹ وغیرہ هغه به دغه افٹر یو اپلائی خا دا دا وس برا زو دیلا پریپیر ٹو ارائیو ہا بیا چکلا دا ہر سستا سو وشی میکن بتا چکلا دلتا رازی میکن اپوائنٹمنٹ بدا دیو سر واخ لے ارائیو کینیڈا دا چی وز دے منڈیٹری ٹریول فارم دا وز دا کووڈ دا وجہ نہیں بس دا یو دا غد دا سافٹ ویئر دے آغاز تا سو انسٹال بکے بیا پاگے کے دا پورا خپل لغلی کئی چیارا لکه ٹریول ڈاکومنٹس اور سو پک ورک وے چمنگا دا ٹیسٹ کووڈ ٹیسٹ کڑے دا انف منی دا پیسے چ کم ما وے چ دمرا منی ستا سوری خادل تبیا دا خبر اتا سو ساتے چ کینیڈین ڈالر 10000 چ کل ستا سو رزیت کینیڈین ڈالری نو بیا پکار چ تا سو بدا سی بی ایس اے افیسر توال تو وے سما سر دین زیات پیسے دی سی بی ایس اے چ دے دا کینیڈین بارڈر سروسز ایجنسیز دی هغه ته بدا دغه تاسو ورکوي انفارمیشن بورڈ تو ورکوئے ہا بیا آخری کچھ دے نو آپشنل
دا چې دی لکه ورک پرمټ دا ټمپرری ورک پرمټ آپشن دا هم تاسو سره یو ډېر ښه آپشن دی. په دې کې فرض کې ستاسو بزنس لا نه روان شي، تاسو راتلل غواړئ یو تن پکې، نو دا پکې راځي راتلی شي دلته ولا ټمپرری ورک پرمټ هم ورکې. خو سبای چې کمیټمنٹ سرٹیفیکیٹ چې حکومت دی طرفه دغه سرٹیفیکیٹ لگ تاسو میلاو شوی، کله چې لیٹر آف سپورٹ وشي نو بیا به ګورنمنٹ منظور کړي دغه سرٹیفیکیٹ به تاسو له درکوي. نو کله چې تاسو راځي نو لیٹر آف سپورٹ ای شوډ بای ډیزیگنیټیډ انټیټی. ٹھیک شو، چې لکه په دغه کې ډیزیگنیټیډ انټیټی څنګه چې ما تاسو ووایي چې دغه چې دی لیٹر آف سپورٹ تاسو له درکړی او حکومت هغه دغه شی حکومت ته رسیدلی چې او د سره دا شته. خان دا چې دی په دې کې بیا یو کس راتلی شي کوم چې په دې بزنس پارټنر کې یو تن راشي او دلته غوله ټمپرری ورک پرمټ هم ورکولی شي. د بزنس روان شوی د هغې نه لا روان شوی نه د هغې نه مخکې دلته راتلی شي او ټمپرری ورک پرمټ اخیستی شي. نو دا د دې ټول پروسیس دی او تقریبا دوه نیم کاله پې لګي او پیسې چې دي ستاسو پکې زیرو انویسټمنټ دی، نور سیټلمنټ فنډ او دغه خبرې پکې شته.